په 21مه صدۍ کې هم شانګله د ترقۍ نه محرومه پاتې شوې، چرته چې نن هم خلق په کشۍ بیلچه او په خپلو لاسو سړکونه وباسي. د شانګلې علاقه باړو باسي خلکو وینا ده چې سیاسي مشران او حکومتي غړي د مخصوص خلکو دپاره کار کوي او عام خلق نن هم د ژوند بنیادي سهولتونو نه محرومه دي. مسلم لیگ یې موږ یو لاس شاته نیولی یو مخې ته نیولی نو قوم له کار نشو کولی. وشولې اوس خو هغه چا له به موږ ووټ ورکوو چې چا موږ له په دې کې موږ سره همت وکړو. دا روډ د دې نه 1900 او دې نه به تقریبا 80 او 100 کورو پورې د دې نه به هغو ته فایده هم ورسي او بلکې دلته کې دغه د نن سبا چې دی نو زمونږ حکومتي چارواکي چې دي نو هغو په خوبونو کې دي. دې طرف ته د چا خیال نه خو مونږ د خپل قومي او مونږ د خپلو ملګرو زمونږ د میاں صاحب للی او زمونږ د حاجي صاحب للی د مولوي صاحب للی الله پاک دې روغ ساتي د دیو په مهنت شفاقت سره او د دیو په وینا سره او زمونږ بعضو مشرانو مونږ له دا لار راکړه مونږ د هغو شکریه ادا کوو. د حکومت خو ډېر وخت وشو او مونږ حکومت ته په انتظار کې او ډېرو کسانو دعوې کولې او چا به راته وي چېرې مونږ تاسو له دا منظور کړ دی چا به څه وي چا د انجیوز هغه لاپې کولې خو د دې وخته مونږ ډېر انتظارونه وکړه خو چا په دې کې څه قدم کېنښود او چا زمونږ دپاره دې کې څه ښېګړه ونه کړه او نه مونږ ته راښکاره شو نه یې زمونږ نه یو تپوس وکړو چې تاسو دا خامخا یو اتیا کوره یئ یا تاسو ته یو تکلیف شته یا تاسو ته څه مصیبت دی دا هېڅ چا ځان یې اوده کړی او ځان یې غله کړی د الیکشن په وخت کې څه هر دوړو کې یاره چې تاسو ته څه تکلیف وي تاسو ویلی شئ چې بیا کله الیکشن وشي او هغه د دې ځای نه پاتې نو بیا هغه موږ په سترګو هم نه وینو نه داسې نږدې موږ ته چا سکول جوړ کړو نه د جنکو داسې سکول زموږ په دې عامه علاقه کې جوړ شو مقصد دا دی او نه نږدې داسې دا زموږ څونه علاقه ده باړۍ غره پټې دا پوره علاقې دي او په دې کې د سره زموږ ته د سکول د پرامرۍ او د دې دپاره چا یو دغه الله پاک خاوره راکړ ده او بیا دا زما قام دی او دا زما کلبیغي ده او زه د دې قام یم. ما د دې قام سره دا همدردي وکړه چې یاره ما په خپل ځای کې دوی له لار ورکړه او د الله د رضا دپاره مې ورکړ ده. زما په هېڅ لالچ پکې نشته او چې یاره دې قام ته سهولت راشي ځکه چې د دې نه دا قام کافي محروم و د روډ نه روډ ته لرې دی نو ما د دې سره دا همدردي وکړه. بیا مې حکومت ته هم دا سوال دی چې قام دومره همدردي کوي نو چې حکومت زموږ سره هم همدردي وکړي تعاون وکړي که دا ویستلې موږ په کاشې په بیلچه وکړو نو دا سیمنټ خو موږ له کولی شي حکومت. په یو طرف ته سواد دیر هزاره او ډیر اسماعیل خان ته موټروی جوړیږي خو بل اړخ ته شانګلې باړو باسي کې نن هم اولس په خپل لاسونو سړکونو ویستو باندې مجبوره دی. باړو غرپټي خلکو د حاجي فتحنو شکریہ ادا کړه چې سړک ته یې لاره ورکړه. ځایي خلکو د شانګلې سیاسي مشرانو حکومت نه د سړک جوړولو او پخولو دپاره اپیل کړی دی.